ویډیو ایډیټینګ یوازینی هغه سکل دی چې AI به یې هیڅکله ریپلیس نه کړي، ځکه چې ویډیو ایډیټینګ دا کریاتیویټي غواړي، یعنې تخیل غواړي، فکر غواړي. نو که تاسو غواړئ چې یو پروفیشنل لیول باندې ویډیو ایډیټینګ زده کړئ، نو نن دغه لومړی درس دی د انشاټ اپلیکیشن په باره کې، ځکه چې انشاټ یوازینی هغه اپلیکیشن دی چې په دې کې تاسو کولی شئ د پی سي لیول ویډیو ایډیټینګ په انشاټ اپلیکیشن کې ترسره کړئ. نو راځو په درس باندې شروع کوو. دا زموږ لومړی ویډیو دی د انشاټ په باره کې. نو کله چې تاسو د انشاټ اپلیکیشن خلاص کړئ، تاسو ته داسې یو انټرفیس راځي لکه دغه تاسو چې په سکرین باندې وینئ دا ډول. اوس راځئ په دې باندې بحث وکړو چې دغه لومړنی اپشن څه کار کوي، یعنې ویډیو څه کار کوي، همدارنګه فوټو څه کار کوي، همدارنګه کولاج څه کار کوي. نو کله چې تاسو پر ویډیو باندې کلیک وکړئ، نو تاسو په دې کې کولی شئ مثلا یو ویډیو یا ویډیو چې کړئ ایډیټ کړئ، او کله چې تاسو پر فوټو باندې ایډیټ وکړئ، په دې کې تاسو کولی شئ عکس ایډیټ کړئ، او کله چې تاسو پر کولاج باندې کلیک وکړئ، نو هم تاسو کولی شئ عکسونه جوړ کړئ. مثلا زه راځم لومړی پر ویډیو باندې پر کولاج باندې کلیک کوم. نو کله چې کلیک وکړئ، دلته موږ ته بیا څو اپشنونه راکوي، 4 دانې اپشنونه راکوي. لومړی دی ګریډ، او دوهم دی فری سټایل، او دریم دی AI بلند، او څلورم دی سټیچ. اوس راځئ هر یو ځان ته ګورو. اول که زه پر ګریډ باندې کلیک وکړم، نو تاسو پوهېږئ چې وایي choose 1 to 9 photos to create beautiful collage. له 1 څخه بیا تر 9 پورې عکسونه انتخاب کړئ تر څو پورې یو ښکلی کولاج جوړ کړئ. نو زه به راځم اول به عکسونه انتخابوم، له هغو وروسته به کولاج جوړوم. کولاج مثلا یو ښایسته عکس ته کولی شي 2-3 عکسونه په یوه عکس کې سره جمع کړي، مثلا لکه دا. دا دې ته وایي کولاج. وینئ تاسو خو وینئ دې ته وایي کولاج. مثلا دلته تاسو کولی شئ عکسونه هم کې برابر کړئ. مثلا زه دا عکس غواړم 2 کړم، او دا عکس غواړم مثلا 2 کړم، یعنې هر څه تاسو پکې ایډیټ کولی شئ. دا مثلا یو تمنیل دی، زه غواړم کوچنی کړم څه. او دلته مثلا که چیرې تاسو پر یو دغه عکس باندې کلیک وکړئ، او دلته تاسو وینئ چې ډېر زیات شیان اخیستی، سوایپ یې راخیستی ده، مثلا چې ته کولی شئ دغه له دغه سره بدل کړې، سوایپ یې کوي. وینئ دا مثلا زه غواړم له دغه سره بدل کړم، دا مثلا غواړم له دغه سره بدل کړم. نو که تاسو پر هر یو باندې کلیک وکړئ، نو تاسو کولی شئ چې سوایپ کولی شئ، یعنې یو له بل سره ځایونه بدلولی شئ. او بل دانه د فلپ باندې که چې تاسو کلیک وکړئ، دغه وینئ ګورئ سره بدلوي. مثلا اوس دې خواته دا څنګونه بدلوي، مثلا دا کس اړخونه بدلوي. او مثلا که زه په دې باندې کلیک وکړم، تاسو وینئ چې مثلا یو وار یوې خواته او بل وار بلې خواته شي. که مثلا زه په دې باندې کلیک وکړم، دا ګورئ دا د یوټیوب یو تمنیل ده، دا ګورئ په دا بل طرف باندې راواړوي. وینئ دا رقم ته کېږي. او که روټیټ باندې کلیک وکړئ، روټیټ باندې، نو دا ستاسو د کوم عکس چې ده دا تاسو چیش کوي سره څرخي، بیا که روټیټ کړئ بیا هغه رقم ته وینئ ګورئ دا 4 خواته روټیټ کېږي. مثلا دا یو عکس دی، زه غواړم روټیټ کړم، نو تاسو وینئ چې موږ هرې خواته روټیټ کولی شو. او کراپ ته که چیرې راسو، نو تاسو کولی شئ مثلا خپل یو عکس دا کراپ کړئ او بیا ښه برابر کړئ، لکه مثلا دا. اوس مثلا زه دغه راځم دا هم کراپوم، او بیا که اوکې پروم، نو دا رقم ته به کېږي. مثلا دا د مستر بیسټ یو دانه یو تمنیل دغه زه غواړم داسې کراپ کړم. نو تاسو وکتلی چې دا و د کولاج کار. بل دانه چې دا هغه د ریپلیس اپشن ده. دا څه کار کوي، مثلا یو دانه عکس ته ما څخه په غلطۍ کې راسه، مثلا لکه دغه یو دانه دا عکس، اوس زه غواړم د دې پر ځای باندې یو بل دانه عکس جوړ کړم. نو زه به دا نه کوم چې مثلا ټوله شیان خراب کړم، بېرته راسم بیا یو انتخابوم. زه به پر هغه کوم ځای چې غلط مې انتخاب کړی پر هغه به کلیک وکړم، بیا به راسم ریپلیس ته چې کله راغلم، نو کله هم چې ریپلیس ته راغلم، زه کولی شم مثلا دلته کوم عکس چې زه غواړم هغه کولی شم انتخاب کړم. مثلا زه دا عکس غواړم، تاسو وینئ چې دغه ریپلیس کړم. مثلا د دغه عکس پر ځای باندې دغه عکس پر ځای باندې زه غواړم یو بل څه ولګوم، د مثال په توګه دا یو. نو تاسو وکتلی چې مثلا ریپلیس څه کار کوي، سوایپ څه کار کوي، فلپ څه کار کوي، روټیټ څه کار کوي، کراپ څه کار کوي، ډیلیټ بیا څه کار کوي. ډیلیټ مثلا ته یو دانه اپشن انتخاب کړی، دا غواړئ ډیلیټ کولی شئ. او اوس که غواړئ بېرته راوګرځئ، نو ته کولی شئ مثلا سمپلی یا ساده شکل باندې کولی شئ دغه اپشن باندې کلیک وکړئ او بېرته راوګرځوئ هغه لکه داسې. وینئ
او مثلا کې بیرته غواړئ ایسته کې بیا نو وینې په دغه دوم آپشن باندې کار کولی سي لکه دغه آپشن وینې دا آپشن باندې کار کولی سي وینې ډیلیټ سو بیرته په دا بل باندې بیرته راوستلی سي او دلته کښته نور شیان هم دي مثلا لکه ګالري ده عکسونه راخیستلی سي بل شی راخیستلی سي وینې نور هم اضافه کولی سي صحیح ده خو هغه موږ نه غواړو صحیح ده راځمه دا رقم ته کومه بیا راځمه لیاوټ ته لیاوټ کې مثلا ته غواړې په څه رقم فریم کې دغه شپږ عکسونه راولې مثلا زه ورته وایم چې په دغه فریم کې راوله یا مثلا دغه یو عکس دې غټ وي او دا نور دې کوچني وي یا مثلا دغه د کونج عکس نه د عکس دا عکس دې غټ وي او دا نور دې بیا پسې کوچني وي لکه دا یا مثلا لکه دغه شکل باندې وینې دا رقم ته نو دا نور رقم هم شته چې تاسو کولی سئ وازمایي هم استعمال کړئ دا رقم ته غټولی هم سئ دا عکسونه کې او دا رقم هم جوړولی سئ چې دا رقم هم کولی سئ دا رقم هم نو هیله لرم چې په دې مو سر خلاص او بورډر ته که راسو مثلا بورډر وکولی سئ و دغه ته د دې ترمنځ بورډر راوستلی سئ مثلا په یو ښایسته شکل باندې کولی سئ د دې ترمنځ بورډر راولئ او دا رقم ته مثلا لرې کولی او کوچني کولی سئ مثلا دا بیا مرکزي بارډر ته ویل کېږي مثلا دننه بیا دا بیا مثلا د دې دغه عکسونو ترمنځ وینې ګورئ داسې ګول په رقم شکل باندې راولي وینې داسې د ګول په شکل باندې نو وینې ګورئ زموږ عکس اوس څومره ښکلی جوړ سولو او له هغه وروسته د بورډر خو مې تاسو ته وښوی له هغه وروسته د کانوس کې مثلا څه رقم ته شکل کې غواړئ د څه ورته وایي د انسټاګرام په ځای کې غواړئ د څه ورته وایي د ټیک ټاک په سایز کې غواړئ یوټیوب په سایز کې غواړئ وینې دا ټوله راته سي نو کولا چې د دې لپاره استعمالیږي چې تاسو څنګه کولی سئ عکس په ښکلي شکل باندې جوړ کړئ د فیسبوک په شکل کې غواړئ یا دا نور تاسو رقم ته استعمالولی سئ له هغه وروسته موږ لرو د بیکګراوند په نامه باندې یو آپشن دی دلته مثلا تاسو کولی سئ بیکګراوند ستا دا بلر کړئ یا هم مثلا د تمنیل پر اساس باندې جوړ کړئ اوس دا بیکګراوند ستا موږ د دغه تمنیل پر اساس باندې چیش کړئ بلر مو کړئ مثلا که غواړئ چې خاص رنګ ورکړئ مثلا لکه سپین رنګ ورکړئ تور رنګ ورکړئ یا رقم رنګ چې تاسو غواړئ ورکولی سئ مثلا زه غواړم ژیړ رنګ ورکړم نو زه به راسم دلته رنګونو ته او یو ژیړ رنګ به انتخاب کړم نو تاسو وینئ چې موږ رنګ ورکړ او که دلته مثلا ښکته راسو ته ګورئ ګریډینټ معنا ګریډینټ کلرونه مثلا چې یو دوه درې کلرونه یا رنګونه سره ګډ شوي وي دا رقم ته تاسو کولی سئ ورکړئ مثلا ماته دا یو ډېر ښه خوند راکوي او دا نور چې دا له انټرنیټ سره کار کوي دغه نور ښکته چې ټیکسچر مثلا دا له انټرنیټ سره کار کوي او دلته نور بیکګراونډونه دي هغه هم تاسو کولی سئ استعمال کړئ لکه دغه خو زما د خوښ دا یو دانه ده نو زه به اوکې ورباندې ومه له هغه وروسته ټیکس د ټیکس په باندې مثلا تاسو لیکلی سئ دغه مطابق مثلا زه ولیکم ټرینینګ له هغه وروسته دلته فونټ ور بدل کړم دا رقم ته اوس دا مثلا تاسو کولی سئ چې غټ کړئ برابر یې کړئ سر دا رقم ته مثلا زه به لږ کوچنی کړم دومره اندازه باندې په ټیکس باندې مو هم سر خلاص لو اوس راځو سټیکر ته راځو سټیکر مثلا تاسو کولی سئ یو سټیکر ولګوئ یا مثلا دلته یو عکس سره سټیکر ولګوئ هغه ستاسو کار ده کوم لګوئ کوم نه لګوئ او فلټر خو نو تاسو خپله ښه پوهېږئ چې مثلا په کم فلټر کې غواړئ په داسې شکل کې غواړئ په داسې شکل کې د څه رقم دا رقم شکل کې زه دا اوریجینل کوم او که مثلا غواړئ خپله مثلا دغه کړئ اجست کړئ یا هم ستاسو برابر کړئ نو ته هم کولی سئ مثلا دلته کنټراسټ یې ورزیاتولی سئ کمولی سئ لکه دا رقم ته سیچوریشن یې ورکمولی سئ یا ورزیاتولی سئ هغه ستاسو خوښه ده دلته یو دانه آپشن دی د ویګنیټ په نامه دی دا ډېر مهم شی دی او ډېر ښکلی شی ده او شارپن کې هم کولی سئ مثلا دا ښکلی جوړ کړئ اوس اوکې ورباندې وویل هغه وروسته موږ لرو د افیکټ په نامه آپشن مثلا تاسو کولی سئ دغه افیکټس پر اپلای کړئ لکه دغسې دا هم تاسو کولی سئ سټایل ته راځو سټایل کې مثلا دا بلر کولی سئ داسې شکل باندې په داسې شکل داسې شکل زه دا نه غواړم او له هغه وروسته موږ لرو ډوډل کې مثلا تاسو کولی سئ خط ولیکئ دا رقم د لاس په واسطه باندې دلته مثلا رنګونه دا کولی سئ انتخابولی سئ خط لیکلی سئ دا زه نه غواړم استعمال یې کړم له هغه وروسته موږ لرو فریم
په فریم کې مثلا په کم فریم کې غواړئ. مثلا زه غواړم په داسې شکل کې راسي، یا مثلا بل دانه فریم ورکوم لکه دا دانه یا دا رقم ته، خو دا بیا کراپوي دا نور عکسونه کراپوي، نو ځکه نه غواړو چې استعمال کړو. له هغه وروسته موږ لرو روټیټ. د روټیټ باندې کله کلیک وکړئ دا وینئ ګورئ موږ ته وایي چې په دا بل طرف باندې غواړئ څه رقم یې غواړئ. ورته وایم چې دا ټوله عکس راته واړوه، دا مثلا دا رقم ته اړوي درته هر دانه چې انتخاب کړئ، مثلا له انګل د هر څه درته چینجوي. دلته مثلا د لاس په واسطه باندې کولی شئ چې برابر کړئ سره. دلته مثلا زوم کولی شئ، دا وینئ دا رقم ته رانږدې کولی او لرې کولی شئ. نو دا و د نن ورځې درس. هیله لرم چې تاسو به د خوښې وړ ګرځېدلی وي. نو دا و زموږ لومړنی اپشن چې د کولاج په نامه باندې نومېده، د دغه لومړنی اپشن یعنې د کولاج په نامه باندې د دې چې ما تاسو ته تدریس کړ. نو تر بل ویډیو پورې د خدای په امان.